Assalamualaikum, welcome to Course Exams of Instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ ډیټا ټول ډیسکس کړو. په نن لیکچر کې موږ د ډیټا ټیب فورکاست چې کوم ګروپ دی هغه به ډیسکس کو. راځو سکرین طرف ته ایکسل موږ اوپن کو. نن موږ سره چې کوم ټاپک دی هغه د فورکاست. په دې کې راځي موږ سره واټ اف انالیسس راځي. واټ اف انالیسس کې موږ سره یو درې اپشن دي: سیناریو منیجر، ګول سیک اینڈ ډیټا ټیبل له. سیناریو منیجر دا موږ سره یو ډېر کافي امپورټنٹ مطلب د کمانډ دی. ګول سیک هم امپورټنٹ کمانډ دی اینڈ ډیټا ټیبل هم موږ سره دا یو ډېر کافي اهم دغه د موږ سره کمانډ دی. دا هم موږ سره یو اهم کمانډ دی د ډیټا ټیبل. نو دا درې وړاندې اپشن به ډیسکس کوو په دې کلاس کې. ډېر امپورټنٹ دي. ها په دې کې موږ سره اوس دا موږ سره ډېر امپورټنٹ دي. نو دا اوس ډیسکس کوو. په دې کې موږ سره دلته موږ سره ډیټا لیکلي ده. لایک پرایس دی، پرایس $32. کوانټیټي مې لیکلې. لیټ سپوز یو پروډکټ دی موږ سره مطلب کوانټیټي کې موږ سره 2 نه دی اینډ موږ سره پرایس چې دی موږ سره $32 دی. دا دواړه بیا خپل کې دلته ملټیپلای کړي لایک ایکوال ټو اینڈ سم کړي دي. دا ملټیپلای دا مې خپل کې داسې ملټیپلای کړي دي. نو دې نه موږ سره ټوټل ریوینیو مطلب ټوټل موږ سره دونه ریوینیو کاسټ کی دا کی جنریټ کیږي. مطلب دې نه کوانټیټي یا سیل کو یا موږ دا کو پرچیز کو نو موږ ته دونه پرایس کې پروز یا دونه پرایس کې موږ دا سیل کو. نو دې نه راغی $3,200 راغلی. او د دې مطلب فار ایگزامپل زما ټرانسپورټ خرچه په دې څونه راځي $32 $320 راځي. اینډ موږ سره آیټم کاسټ څونه راځي موږ سره مطلب نو موږ سره دا 2000 چې کوم دی موږ سره ډالر راځي. ټوټل زما کاسټ چې کوم دی هغه $2,324 راځي مطلب ډالر راځي. دا مې هم دلته خپلو کې څه کړي پلس کړي مې دا دواړه مې پلس کړه. نو موږ سره دا رنګ راغلی اینډ دا مې ترنه بیا سپریټ کړي دي. دا به ترنه لازمي تاسو بیا سپریټ کوئ لایک ایکوال ټو تاسو چې زه ترنه دا ماینس کوم نو دې نه به موږ ماینس کو چې کوم موږ سره ټوټل کاسټ دی دا به دې نه موږ ماینس کو دا رنګې. نو مطلب دې نه $880 راغله. اوس دا خو موږ سره راغلی د دې پوره پروفیټ راغلی. اوس فار ایگزامپل زه یم چې دا پروډکټ زه 200 سیل کم، 300 سیل کم، 400 سیل کم، 500 600 د دې نه ما څه څونه پروفیټ جنریټ کیږي. نو که زه وایم چې زه مطلب دغه د زرو کما زه ځان ته شو کم یو شیټ زه ځان ته بالکل جوړ کم. نو دې لپاره که تاسو خپل کوئ نو دې لپاره به تاسو څه کوئ د دې یو بیا بل ټیبل به جوړوي کې به 200 کوانټیټي لیکي یا به خپل ملټیپلیکیشن کوي. نو دې نه ښه اپشن موږ سره دی واټ اف انالیسس کې موږ سره سیناریو منیجر. په دې باندې به کلیک کوئ. دلته به تاسو ته وایي چې دا پکې ایډ کا. نو په ایډ باندې ما کلیک کو. اول موږ ته وایي چې کوم دی سیناریو دغه دی مطلب دغه نیم ولا ورکړه. نو دلته نیم ما څه ورکو دلته زه نیم ورکوم چې 200 کوانټیټي. زه یم چې 200 کوانټیټي نیم صرف دا مې نوم دلته ورکو. چینجینګ سیل زه څه دا کوم فار ایگزامپل زه دې سیل یادوم. زه دې سیل چې کوم ویلیو ده هغه زه څو کوم 200 ته کنورټ کوم. دا مې صرف دلته نوم ورکو. صحیح ده. دا چې کوم نوم دی دلته یو کمنټ لیکلی شي. کمنټ مطلب بای ډیفالټ چې کوم تاسو کمپیوټر وي کوم نیم سره وي نو هغه نیم به دلته راځي، ډیټ به راځي. زه پکې څه چینجز نه کوم اینډ اوکې باندې مې کلیک کوم. دلته وي تاسو څه وي انټر ویلیوز فار ایچ اف د چینجینګ سیل. چې کوم سیل دا چینج کوي د دې ویلیو چینج کوي. دې لپاره څونه ویلیو نو دې لپاره 200 ویلیو کوم. ایډ باندې مې کلیک کوم. تاسو اوکې کولی هم شي. دلته وایم چې 300 کوانټیټي به موږ سره دا موږ سره نیم دی لما ورکو اینډ C5 الریډي موږ سره سلیکټ دی. د نو کې باندې مې کلیک کو. مې لکه دا موږ سره چې 300 کوانټیټي شنو دی پرایس به سره راځي موږ سره. تاسو اوکې باندې هم کلیک کولی شي. بیا تاسو ایډ کولی شي دا رنګې. اوس موږ سره فار ایگزامپل که زه یم چې دا 400 موږ سره کوانټیټي شي QTY مې ولیکلو. سیل خو موږ سره مک کرانګي دا سلیکټ دی. د نو کې باندې مې کلیک کو اینډ دا دلته تاسو څو لیکي دلته تاسو 400 ولیکي دین اوکې باندې کلیک کوئ. نو موږ سره دا رنګې 200 300 400 جب اپ ټو 700 پورې ایډ کوم. نو ایډ مې کوم اینډ دلته مې دا سیل سلیکټ دی الریډي. دلته وزو لیکم $500 کوانټیټي دین اوکې باندې مې کلیک کو. دلته هم زه 500 ولیکم دین اوکې باندې مې کلیک کوم اینډ دل دوباره ایډ. دلته موږ سره چې کوم دی هغه ما 600 کوانټیټي صرف دا نوم مې ځکه ورکو چې بیا موږ ته پته لګي ځکه ما دا نیم دلته ورکړ. کین تاسو دې له بدل نوم هم ورکولی شي. سیل موږ سره دا کوانټیټي والا سلیکټ دی. دین اوکې باندې مې کلیک کو اینډ دلته نه مو ولیکلو 600 دین اوکې باندې مې کلیک کو. نو دا رنګ شو. لاست ون وز 700 ایډ کوم دلته اینډ دلته نه وز 700 QTY کوانټیټي. دین سیل به مکه سلیکټ دی موږ سره C5 چې کوم سیل دی مطلب C نمبر کالم 5 نمبر کې موږ سره ډیټا پریزنټ تا اوکې باندې مې کلیک کو. دلته وز 700 ولیکم دین اوکې باندې مې کلیک کو. او دا موږ سره ایډ شو. اوس که زه یم چې موږ ته ډایرکټ د 200 چې کوم موږ سره 200 کوانټیټي ادي د موږ سره ډایرکټ پروفیټ شو شي. نو زه دلته په دې باندې کلیک کولی شم چې شو کوم موږ سره. نو مطلب چې کله موږ سره 200 پروفیټ دغه شي کوانټیټي شي موږ سره نو دې نه به موږ سره څونه پروفیټ جنریټ کیږي 1760. که دا موږ سره 300 کوانټیټي کلیک به وکړي اینډ
شو باندې کلیک کړئ دین به $2640 جنریټ کی که زه 400 کوانټیټي ته راشم نو که زه په دې باندې کلیک کوم دینه به څونه پروفیټ راځي موږ سره 3520 به راځي موږ سره که زه 500 کوانټیټي دا کوم نو دینه موږ سره راځي 4400 دینه موږ سره پروفیټ جنریټ کی اینڈ لاست 700 چې کوم دینه موږ سره 6160 چې کوم موږ سره دینه موږ سره دونه مطلب دا پروفیټ په جنریټ کیږي اوس که تاسو وی چې زه دی یو سمری جوړوم نو دلته به تاسو سمانه کلیک کړئ سمری ایډیټ کولای هم شي تاسو ایډیټینګ وغیرہ پکې هم تاسو کولای شئ که ایډیټینګ پکې کول غواړئ که تاسو وایئ چې زه ویلیو دوباره چینج کولی هم شئ ډیلیټ کولی هم شي بل هم پکې ایډ کولی شي دین اینډ که تاسو پکې ایډ کوئ نو دلته کلیک کړئ اینډ دلته تاسو پکې نور هم ایډ کولی شئ لایک زه لیکم 8000 QTY دین اوکې باندې مې کلیک کو اینډ دلته نه ما څه ولیکلو 8800 مې ولیکلو دین اوکې باندې مې کلیک کو زه پکې بل هم ایډ کوم دلته مې ولیکلو 900 QTY دین اوکې باندې مې کلیک کو ان دلته ما هم ولیکلو 900 دین اوکې باندې مې کلیک کو اوس که تاسو دې سمری جوړوئ نو په دې باندې به کلیک کړئ سمری تاسو ته وایي سینیارو سمری که سینیارو پیوټ ټیبل چې کوم ریپورټ دی هغه جوړوئ نو اول به موږ سمری دا جوړ کړو دا هم جوړ کړو اینډ دین دلته مې کلیک کو چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم باقي دا موږ سره دی یو شیټ اوپن شي دلته وایي چې 200 کوانټیټي شي نو مطلب موږ سره به دونه راځي موږ سره مطلب پروفیټ یا به دونه راځي 300 کې به دونه پروفیټ راځي اپ ټو 900 کې موږ 7920 پروفیټ په موږ سره راځي خو دلته که تاسو وګورئ نو دلته چینجینګ ویلیو چې کوم دی هغه نوم نه ښیي صرف C5 ښیي او دلته C10 ښیي نو دا لږ مسله ده دا به زه ډیلیټ کړم او د دې لپاره به زه طریقه داسې وکړم چې زه به دې کوانټیټي دلته نیم باکس کې دلته به زه دې نوم چینج کړم او دې ته به زه ولیکم کوانټیټي QTY اینډ دلته نه مې دې سیل نه مې چې کوم دی مې نوم مې دې له چینج کړو دې له مې ولیکلو پروفیټ نیم نو پروفیټ مې چې ولیکلو یو خو ماته دا ایزلی پته لګي چې دا پروفیټ دی دا کوانټیټي نو په دې واټ اف باندې مې کلیک کو سینیارو منیجر اینډ سمری اینډ دلته نه کم یو سینیارو سمری باندې مې کلیک کو نو دلته تاسو ته ښکاري دلته کوانټیټي دا دی موږ سره اینډ دلته نه موږ سره دا چې کوم دی دا موږ سره پروفیټ دی نو دا رنګه تاسو دیس از یوز کولی شئ تاسو کول غواړئ واپس زه ډیلیټ کوم ډیلیټ مې کو دلته نه دا رنګه تاسو دیس از یوز کولی شئ په دې باندې کلیک کوئ سینیارو منیجر اینډ دلته نه تاسو چې کوم ویلیوز وغیرہ دی هغه تاسو دلته نه څه کولی شئ شو کولی شئ د هغې تاسو یو رپورټ وغیرہ یوز کولی شئ ما واپس 100 کو دلته نه نو 100 کې موږ سره دونه که زه په دې کلیک کوم او ته ماته دې یو سمري جوړه کړه نو په دې ته یو سمري جوړولی شي که یو کس وي چې زه په یو ټیبل رپورټ جوړم نو په دې باندې کلیک کړه باقي دا موږ سره دی چې کوم دی یو بل داسې رپورټ راشي همدارنګې دې کې موږ سره لیکل کړي چې دې نه موږ سره دارنګې دا تاسو بیا ډالر ته کنورټ کولی هم شي دلته راشي هوم اینډ دلته نه موږ سره دا کرنسي ته کنورټ کړي نو دلته به ډالر فارم کې تاسو سره شو کېږي نو ټیبل هم جوړولی شي په ټیبل هم جوړولی شي او هغه رنګې یو شیټ هم تاسو څه کولی شي ای لپاره جنریټ کولی شي جوړولی شي همدارنګې که تاسو دا واپس ډیلیټ کوئ دا که تاسو ډیلیټ کولم شي که زه په دې باندې کلیک کړم دلته راځي موږ سره سینیارو منیجر کې دا تاسو څه کولی شي واپس دلته نه ډیلیټ کولی هم شي که تاسو وایئ چې زه ډیلیټ کوم نو دلته نه تاسو دا ایزلی تاسو کوم دی هغه ډیلیټ کولی شي دا تاسو ډیلیټ کړئ به دا موږ سره ختم شو د دې رپورټ په بیا نه جوړېږي موږ سره واپس به دا موږ 100 کوم د دې نه پس راځي پکې موږ سره ګول سیک راځي اوس ګول سیک یو ډېر کافي اهم اپشن دی فار ایگزامپل زه په دې باندې کلیک کوم دلته موږ ته لیکلي فایند د رایټ انپوټ فار د ویلیو یو وانټ که زه په دې باندې کلیک کوم دلته موږ سره سیټ ویلیو نو سیټ ویلیو موږ سره څه شی دی موږ به دا ویلیو زه یم چې زه دا پروفیټ چې کوم دی دا زه څونه ته رسول غواړم دا زه چې کوم دی 5000 ته رسول غواړم 5000 ته دا کنورټ کول غواړم باید د کم یو ویلیو ماته وي چې چینج کړي چې کومه ویلیو ته چینج کړي نو چې هغې نه مطلب سر شی راشي موږ سره 5000 راشي که تاسو دې کې هر یو چینج کوئ اټومیټکلی به تاسو ټول په شیټ کې چینجز کړي زه یم چې زه کوانټیټي چینج کوم نو موږ سره دی د دې نه 5000 چې کوم دی ویلیو جنریټ شي کوانټیټي زه چینج کوم نو زه چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم نو تاسو ګورئ چې 568 کوانټیټي شي نو تاسو سره به 5000 پروفیټ پي مطلب دغه چې دا ډایرکټ موږ سره څو دی موږ سره چینج کړو زموږ ټارګیټ 5000 پروفیټ و نو ماته وي چې دونه کوانټیټي به ته سیل کې دی نه بس یا به سیل کې به نو دونه به تاسو سره څه کېږي پروفیټ پاتې کېږي نو دغه رنګې څه دی موږ سره ما واپس کنټرول جی کو که زه واټ اف ته راشم ګول سیک باندې کلیک کوم زه ورته یم چې دا ویلیو کومه موږ سره ده زه دا کنورټ کول غواړم 7000 ته 7000 ته کنورټ کول غواړم خو زه کومه ویلیو چینج کوم پرایس چینج کوم کوانټیټي دی هم دغه وي خو صرف زه پرایس چینج کوم نو زه اوکې باندې کلیک کوم اینڈ زه واپس واټ اف باندې مې کلیک کو ګول سیک باندې مې کلیک کو موږ سره سیټ سیل نو موږ دا سیل چې کوم دی دا سیټ کو نو دلته نه به دا ما ریموف کو دا سیل ورته ما سلیکټ کو زه څه کوم دا زه چینج کوم زه څه ته چینج کوم دا زه 7000 ته چینج کوم کومه ویلیو ما ته وي چې چینج کول غواړي زه یم چې زه دا کوانټیټي چینج کوم نو که زه اوکې باندې کلیک کوم نو موږ سره به اټومیټکلی چې کوم دی دا به چینج شي موږ سره دارنګې تاسو دا څه کولی شي چینج کولی شي کوانټیټي وغیره هم چینج کولی شي خو که تاسو وایي چې نه زه کوانټیټي نه چینج کوم نو دې لپاره بیا تاسو واټ اف باندې کلیک کړئ ګول سیک
دلته نه دا ما ریموف کا پروفیټ می سلیکټ کو ویلیو ټو ویلیو چې کوم دی فار ایگزامپل کوم یو مونږ سره ویلیو ست نه جوړول غواړي دغه سیل نه تاسو کوم ویلیو جوړول غواړي دي نه زه چې کوم دی 7000 ویلیو جوړول غواړم بای د چینجینګ اف کوم ویلیو زم چې دا پرایس د چینج کوم نو دې سره د مونږ سره کوانټیټی دی هم دغه وي خو چې زه پرایس چینج کوم مونږ سره دینه سونه پروفیټ راشي 7000 راشي زه چې څنګه کې باندې کلیک کوم نو مونږ راوي چې په $100 باندې یو پیس تاسو مطلب یو کوانټیټی تاسو خرڅوي یو پروډکټ خرڅوي نو تاسو به 7000 چې کوم دی تاسو سره به جنریټ کیږي نو دا رنګ تاسو کولای شي د دیس از یوز کولای شي کنټرول زد د دې نه پس واټ اف ګول سیک دا رنګ مختلف دي لیټ سپوز زه دا ویلیو دا کول واړم چې کوم یو ویلیو تاسو چینج کول واړی سونه ټارګټ ته رسول واړی 9000 ته زه رسول واړم خو زه کوم ویلیو دا کول واړم زه دا ویلیو چې کوم دی بای د چینجینګ اف ایټم چې کوم کوست دی زه دا چینج کول واړم زه چې څنګه کې باندې کلیک کوم ها او دا مونږ سره ولې ایرر راکې ما د وی چې کنټینټ چې کوم دی چې ویلیو پکې وینو اعلی نو دا مونږ سره ویلیو دا نه دا مونږ سره اینډ دام ویلیو نه دا دام ویلیو نه دام ویلیو نه ها دې کې به تاسو ویلیو سلیکټ کوئ اسکه دا سلیکټ کوم دې کې مونږ سره ګور فارمولا دې کې مونږ سره فارمولا ده ان دې کې مونږ سره فارمولا ده نو صرف دا مونږ سره په دې دوه ویلیو کار کوي ځکه چې دا مونږ سره ایز ا ویلیو مونږ لیکلي دي نو که ویلیو مونږ سره وي نو کار به کوي که ویلیو مونږ سره نه وي کار به مونږ سره نه کوي صرف ویلیو مونږ سره چینج کوي ان که تاسو وي چې فار ایگزامپل زه دا ویلیو سره نه دا کول غواړم زه خپله لیکل غواړم فار ایگزامپل دلته نه خپله لیکل غواړم چې $300 او دا مونږ سره ویلیو شو اوس دا مونږ سره خپله ویلیو شو نو که اوس زه یوز کوم واټ ایف ګول سیک دین مونږ سره الریډي مونږ دغه سیل چې کوم دی سلیکټ کړی دی دا سیل مې سلیکټ کړی ټو ویلیو څه ته کنورټ کول غواړي 9000 ته بای د چینجینګ اف کومه ویلیو ټرانسپورټ چې کومه ویلیو دی نو کې باندې کلیک کوم نو دا سیز دی مونږ سره نو دا رنګ تاسو سره بیا دا جنریټ کیږي نو دا څنګه تاسو کولی شئ د ویلیوز وغیرہ چینج کولای شئ تاسو راځي واټ ایف ته راځي ګول سیک ان دلته نه کومه دا مونږ چینج کوو فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کوم دا ما ریموف کوم دا ویلیو ما سلیکټ کا پروفیټ دا زه څه ته رسول غواړم 11000 ته 11000 ته بای د چینجینګ اف کومه کوانټیټي زه کول غواړم زه چې څنګه کې باندې کلیک کوم ما د چې 942 کوانټیټي تاسو سیل کړئ دی نو موږ سونه پروفیټ جنریټ کیږي 11000 به پروفیټ په جنریټ کیږي دا رنګ تاسو د دې سیزونو یوز کولای شئ اوس فار ایگزامپل یو کس وی چې مونږ ته یو ټیبل هم دا رنګ جوړ شي دلته چې مونږ سره دا د $100 چې کوم دی مونږ سره ایکوال ټو اینډ زما دا سلیکټ کوم نو دلته مونږ سره راغی $900 دا خو مونږ سره د 100 نه رالی که زه داسې $200 وي مونږ سره کوانټیټي وي مونږ سره که 200 کوانټیټي وي 300 کوانټیټي وي اینډ سو آن به زه دا به داسې لګونده ډریګ کوم دا رنګ اپ ټو 900 لا تاسو داسې هم کولی شئ چې 1300 پورې مې راوستو که زه یم چې دا دونه پیسز مونږ خرڅ کړو بیا به دې نه سره دي 200 نه به سره دي 300 نه به راځي 400 نه به سره دي نو دې لپاره مونږ د یو بل کمانډ یوز کړو دا بل اول مونږ ټول سلیکټ کړو دا رنګې دې لپاره به تاسو واټ ایف انالیسس ته راشي ان دې کې ډیټا ټیبل دی په دې باندې به کلیک کړئ په دې کې مونږ سره یو دی رو انپوټ خو مونږ سره نه دی کالم انپوټ دی نو مونږ په دلته کلیک کړو په دې سیل کې اینډ زه ورته به دا کوانټیټي سلیکټ کړم ځکه چې دا الریډي مونږ سره دلته ملټیپلیکیشن فارم کې ده اینډ که زه اوکې باندې کلیک کوم نو مونږ سره اټومیټکلی به دې چې کومه ریونیو د هغه چې کوم د دې کوم پروفیټ راځي هغه مونږ سره دلته اټومیټکلی جنریټ شي اینډ که زه دا چې کوم اینډ دا زه اول ډالر ته کنورټ کوم کرنسي ته مې کنورټ کوم کرنسي تاسو ښکاري چې مطلب دا سیز دی خو که زه اوس هلته د دې وګورم چې کوم پروفیټ زه دې چیک کوم که زه دلته ډیټا ته راشم واټ ایف انالیسس ته سینیارو منیجر ته یو به پکې ایډ کړم اینډ دلته نه فار ایگزامپل دې له تاسو 200 اینډ دلته نه اوکې اینډ دې له ما دلته نه څونه دا کو 200 کو نو چې دې نه موږ سره څونه راځي هغه تاسو ته شو شي اوس که زه په دې باندې کلیک کوم شو کوم دلته نه تاسو ته شو کېږي اینډ دین دا رنګ دی مونږ سره نو دا رنګ تاسو کولی شئ دا هم تاسو ډایرکټ دې سره د دې ریزلټ وغیرہ تاسو کولی شئ هغه کالکولیټ کولی شئ تاسو ته ښه پته چې دا مونږ سره د 100 دی اینډ دلته نه مونږ سره 200 چې کوم دی دا بیا دې سره ملټیپلای کړی دی ډایرکټ نو دا رنګ تاسو کولی شئ دا هم فایند کولی شئ که دې تاسو شیټ جوړوئ شیټ هم جوړولی شئ اینډ بل مونږ سره چې کوم دا ډیټا ټیبل دی دا بل هم مونږ یو بل ځای یوز کوو زه یو بل شیټ اوپن کوم فایل ته رالم اینډ دلته ما پریکټس فایل اوپن کو لیټ سپوز دلته نه ما سره یو شیټ دی دلته نه موږ سره د واټ ایف په نوم باندې دی اوس یو کس دی فار ایگزامپل یا یو پروډکټ دی زه ډیلی چې کوم دی هغه ما دونه مطلب د دونه سیل کړي دي موږ سره مطلب د ډیلی چې کوم دی ډیلی دی 250 پروډکټ سیل کوي زم چې دی به
د ورځو سونه پروډکټ سیل کی د 30 ډیز به سونه پروډکټ سیل کی 365 په سونه پروډکټ سیل کی یا یو کس ته د 1 اور کې دونه پیسې په کوم دی مال کار کوي نو کله چې ورځو به د سونه پیسې 30 ډیز 365 او پسې 100 نور ډیز پکې هم کنورټ لیکل شي نو تاسو بهر سینو کې 1 بولی کې دا رنګ بهر سینو کې ما 1 لیکلې کزل ته ایکوال ټو اند دا سیل ملټیپلای کم دی بل سره دا مال ته ملټیپلای کو نو ودې نه رااله زبر دې ټیبل دا سلیکشن وکم اند دلته وزرا شمه چې دلته راشم ډیټا تا ان دلته نه بز په دی باندې کلیک کم وات اف انالیسس چې کوم دی په ډیټا ټیبل باندې کلیک کم رو انپوټ کې مونږ دا سلیکټ کو دین کالم انپوټ کې مونږ سو کو دا ون سلیکټ کو چې څنګه انټر کم اتوماتیکلی به دی ریکارډ فایند شي مطلب 7 دې سره ملټیپلای کو دا رنګ راځي 30 وسره ملټیپلای کو چې کله هم ته ډایرکټ ملټیپلیکیشن غواړي لیټس سپوز فار ایگزامپل زدا سي ملټیپلیکیشن غواړم ان دلته نه ما یوز کو 10 دلته نه ما یوز کو 20 دلته ما یوز کو 30 and so on دا به مونږ 50 پورې داسې دارنګ یا دا به مونږ سو کو 200 پکو دارنګ اوس زه فار ایگزامپل دلته نه زه وایم چې فار ایگزامپل مونږ سره دی 1000 and دلته نه مو لیکلو 2000 یا مونږ بسو کو دلته نه دلته به هم مونږ سو کو دا به جنریټ کو دارنګ ډریګ به کو اوس دلته نه فار ایگزامپل equal to and دلته نه ما یو ویلیو دا کا ویلیو مې سو کا دلته نه اول خو دلته نه ملټیپلیکیشن سلی کما دلته فار ایگزامپل زه یوز کما چې کوم دې زدا سی یوز کوم چې 10 and دلته نه زه 1 یوز کوم ما 10 and 1 دا سی لیکلو دې سلیکشن مې وکړو and دلته رالما ها اول به زه 10 چې کوم دی دا به ایکوال ټو دا به زه داسې ملټیپلای کما دې سره دې نه هم 10 راشي سلیکشن به زه دیو کم زه بدل تراشم واټ اف انالیسس ته راشم ډیټا ټیبل باندې کلیک کم مونږ سره څه شی واړی مونږ رو انپوټ کای نو رو انپوټ دا شو ان زه به کالم انپوټ سلیکټ کم چې څنګه کې باندې کلیک کم اتوماتیکلی به دا دې سره ملټیپلای کی دا دې سره چې ملټیپلای کې دا نه راځي دا وسه چې ملټیپلای کې دا نه راځي نو دا رنګ تاسو کولای شي ان که زه دې کې څه چینجز وکم تاسو ښکاري چینجز پکې شوي صحیح ده نو ما دلته نه 200 مې ولیکل نو دلته به تاسو ته چینجز ښکاري پدې کې نو دا رنګ تاسو ډایرکټ ملټیپلیکیشن نه پاره چې کوم لارج اماونټ اف ملټیپلیکیشن وي سونه هم ډیټا وي نو اتوماتیکلی تاسو د ډیټا ټیبل په ذریعہ باندې هغه کول شي ان دا زموږ ټاپک په واټ اف انالیسس باندې ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ آوټلاین ګروپ ډسکس کوو